this one's a big deal because they did all the planning, they did all the preparation. It's all ANA. It's just a squad from my platoon, myself. We're going to be supplementing them so we can provide CAS and medevac if necessary. They've got the strength to do it on their own. We're giving them the tools and the techniques to continue to do it after we leave. And that's why it's a big deal, that they see what it's like to do it without us doing the planning, without us doing it. So they know exactly what it's like to do every step of the way. Hey. زخ برو که ما خبری کنیم فرمانش. در بریش. Roger, well, moving 50 meters to the east of the compound that we set up previously. Roger, upon searching nearby compounds, found a jug that appeared trying to be made into an ice. The ANA commander will be linking up and talking to the local elders of the villages in all the areas that we go into. That way the local people understand why we're there, what we're looking for, and why the ANA is conducting a clearing operation in their AO and in their little villages. دوی مکتا خپل قوای وصفر او دوی لاسی نور زایی دا افغانستان دی قندار ولا شپ نسته سی دا مک خپل زور یا خپل قوات دوی تخکاره کو سی مک ولی سو سمو دی افغانستان امیت پا خطن سی دو تا وصفر مسی پولیس داخل دی خار او دا خواه
Thank you. We're not going to stop trying to help these people and trying to help secure these villages just because it's cold out. The ANA is not going to stop. The AMP isn't going to stop. So one thing that shows people is that we're there for them 100% of the time, whereas the Taliban is really just trying to use them. I'm Second Lieutenant David Brunette. I'm with 1-5 Infantry, Charlie Company. بسم الله الرحمن الرحيم زمانو محمد دی د 215 متل کلی وردو دا اول لیوا د شپږم کنډک د سرپرست د کمانډان د ټولۍ سکیلا چې پیلن موږ غلی د ولسوالۍ په پنځوي ولسوالۍ کې عملیات کوو دا په دې خاطر باندې چې د ائتلافي ځواکو څخه قدرت یا واک سپاره کړي د افغانستان ملي اردو ته یا د افغانستان دولت ته نو موږ غواړو چې مستقلانه خپل وظیفه یا عملیات مخکې یوسو موږ نن د دې لپاره راغلي یو چې مثلا د پنجوایي پولیس والی کې د خنجکک په ساحه کې چې مثلا دلته بعضی کورونه مشکوک وه یا مثلا د کشپي ارګانو په ارتباط باندې چې موږ ته یې راپورونه راکړي وه چې په دې ساحه کې طالبان فعالیت کوي او دلته بعضی کارخانې د مینو وجود لري نو موږ غواړو چې مثلا دغه مشکوک کورونه تلاشي کړو او هغه کارخانې چې مثلا په هغه کې مینونه جوړېږي هغه د بینه ویسو او زمينه مساید کو د خلکو ته چې مثلا دولت وکولای شي چال تخپل پالیت ته دوام ورکي او خلکو ته د کار زمينه مساید کې چې پاغه سای کې مکتبونه پالشي او خلکو ته مثلا یو وسا او خلک وسا ژوند ولري په دې خاطر باندې دا عملیات مهم دي چې د اردو وظیفه چې ده هغه پکات هغه منطقه چې مشکوک وي یا چې پزیروي هغه منطقه کې اردو امنیت نشي او د پولیس وظیفه چې ده هغه ته مثلا د کورو تلاشي کوي په کورو کې چې مثلا پامیل ژوند کوي نو هغه وظیفه د پولیسو ده موږ اردو چې ده هغه پولیس ته زمينه مسایده د تلاشي چې مثلا په کور کې چې پامیل ژوند کوي چې هغه تلاشي کوي او مثلا خلک د هغه څخه خوشاله وسی او موږ کوشش کوو چې مثلا د دولت څخه خلک ناراض نه شي په آینده کې به د افغانستان ټول واک که هوایي وي که زمینی ټول به د افغانستان د دولت په لاس کې وي د ائتلافي ځواکو په همکارۍ باندې بلې و کوم کلونه چې مثلا په اوله ابتدا کې د ملي اردو او ملي پولیسو تر مابند باندې کوم ترینینګ چې ورکوي نو اوس د خدای په فضل سره ملي اردو دا توانایي لري چې مثلا دا مستقلانه عملیات مخته یوسي او پولیس هم کولی چې خپل وظیفه مخته یوسي او زما سره دا احساس راسره دی چې کوم عملیات موږ اجرا کوو په آینده کې به مثلا موږ د خپل خلکو او خپل د ولس خدمت کوو او خلکو ته به دا زمینه مسایده وو چې مثلا هغه خپل ماشومان مکتب ته واسي او د یو ښه امنیت خاوندان شي بله داسې خبره ده چې دا مثلا دوم مرحله د انتقال د مسؤلیت یا د قدرت چې د ائتلافي ځواکو څخه د افغانستان ملي اردو یا د افغانستان دولت انتقالیږي نو دا اول مستقلانه عملیات د پنجوایي په ساحه کې چې اول لیوا شپږم کنډک ټولۍ سکیلای مخته وړي بله په داسې ساحو کې چې مثلا هلته زموږ رود زور رسیږي یا مثلا موږ کولی شو عملیات مثلا دوام ورکړو یا مستقلانه عملیات اجرا کړو
مثلا په سوې کې چې موږ جوړ شو او د سایهسته چې مثلا هغه سي پزیر وی اول ته دشمن موجود وی نو ال توای قوت یا مثلا توپچته یا انجنیری ته ضرورت نو په هغه صورت کې به موږ نس کول چې تل مستقلانه عملیات مثلا خپل پر سر باندې اجرا کو بیا په هغه کې اطلاعیز وکوز باید موږ سره همکاري وکړي چې موږ هغه عملیات یا خپل وظیفه مخته یوسو په کوم بخشو کې چې دوی کمبوت لري لکه په انجنیری کې مثلا د پنجنری په بخښ کې مثلا د افغانستان ملور دوی څنګه تصدی پدی او په وای قوت کې چې مثلا په کوم ساعتو کې چې مثلا اوایز وخت موږ ضرورت لرو یا مثلا توپ تلرو یا مثال د لورو چالت زخمیان د غزه باید د وای قوت د خواڅخه یا د وای زوک د خواڅخه انتقال سي پدی دغه کې خپل اردو مثال کمپوتات لري او نور په تریننګ یا مثلا په تعلیم تربیه کې ان شاء الله کومه تربیه چې مثلا یا تعلیم چې د اطلاعیز وکو څخه مثلا افغانان ته ورکړی دی دا په بین الملل ساته یا د استاندار په ساته باندې دی چې ډیر جدید او په کولاده دغه ورکړی ترنینګ چې موږ په دې کې آینده مثلا کولای چې خپل د ملک چارې پر خپل غاړه وخ د همسایګانو یا مثلا ټول نړۍ د تقاضا نه جندل چې افغانستان به بیا خپل پر شو باندې دریږي او خپل واک خپل اخی اته په افغان په نړۍ کې چې به مثلا یو ځای تروریست پیدا کړي یا به مثلا یو یاغي پیدا کړي هغه به د افغانستان سایه تراتی بیخي د سیو وحشت ګرځیدلی وو نو دا د امریکا او د ائتلافي ځواکو په همکارۍ باندې نن زاد د توکل رم چې مثلا یو وخت ما دا فکر نه کوم چې د افغانستان دولت یا د افغانستان خلک به دونه پیشرف کوي نن چې زار سایه ته وینم مثال مکتوبونه وجود لري افغانستان خلکو پرمختګ کړی دی مثلا د د دغه په برخه کې پرمختګ کړی دی سړکونه جوړ شوی دی مکتبونه جوړ شوی دی د عملیات په نن په عملیات کې چې موږ مثلا دوه مله سلاده چې مثلا تاسو خپل په مشاهده توګه ویني او کوم مثلا یو کارخانه و د مینو چالت مثلا القاعده یا طالبان رلی الته مثلا مینونه ځای پر ځای کول او دا مینونه بیا په مختلفو ځایو ته انتقالول چې هغه به مثلا د سړک پر لارې به بیل یو دولت ملکی خلکو ته تلپات رسوي او مثلا یو مثال د پیکا مل پیدا کی او بعد د کلشنکوب سو شجرونه او چاغه بالکل تخریب سی وو د افغانستان خلکو ته زما دا وینا ده چې مثلا پاره برخه کیوی کده تعلیم تربیه په برخه کیوی اته کده کانو باید خپل په دکانه کی باید مثلا کوشش او زیار وباسي او کوم ځوانان چې مثلا نن په نور ملکو کې دي یا مثلا په خارج کې دي زما دوی څه خواهش دا ده چې راشي خپل افغانستان او خپل هیواد په ګډه جوړ دا غو خلکو داسې وینا و چې مثلا ملکی خلکو په ساحه کې چې موږ عملیات کړی دي هم تاسو په تلاشي کړی ده موږ په دا شکل عملیات کوو چې د کور خاوند راغواړو او خپل ماشومان یو خونې ته نه باسي نو بیا مثلا موږ هغه کورونه تلاشي کوو او د خلکو تقاضا دا و چې خلک مثلا ملکی خلک ډیر خوشاله و چې موږ د افغانستان دولت یا د افغانستان ملي اردو دونه مثلا توانایي او قدرت پیدا کړی دی چې اوس مستقلانه یا مثلا خپل پر سر باندې عملیات کولای شي نو دا ډیر د خوشحالۍ ځای دی او خلک هم ډیر خوشاله دي چې په داسې عملیاتو کې موږ هیڅ نه وستونځ نه لرو او ډیره خوشحالي مثلا دا سرګندېدله.